دلته د ښځو او ماشومانو د حقونو بنسټ غړي، ګڼ شمېر حکومتي چارواکي او مدني فعالان راټول شوي چې په ښوونځیو کې د ښځینه زده کوونکو د کموالي په تړاو د شوو څېړنو پایلې له رسنیو سره شریکې کړي. موندنې ښیي چې په هېواد کې شاوخوا 3.5 میلیونه کسان له زده کړو بې برخې دي چې ډېره برخه یې نجونې تشکیلوي. آماره که وجود داره 3 میلیون کودک به تعلیم و تربیه یا خدمات آموزشی دسترسی ندارن و متاسفانه از جمع این 3 میلیون 60% از زیر دخترها تشکیل میکنه که واقعا یک آمار نگران کننده است. فقر، ناسم کلتور او ناسم امنیتی وضعیت هغه دلایلونه دي چې په ښوونځیو کې د نجونو کچه راکمه کړې ده. فرهنگ، امنیت و فقر متاسفانه 3 متغیر مستقل هست که هر کدام باعث شده تا تعداد زیادی از دختران محروم بانن از تعلیم و تربیت. عبدالله عبدالله په هیواد که ده خون و روزنه په برخه که داشته ستونز و عمده لامل ده بودیجی کمواله یادوی چی حکومت ورتن نده برابره کرده. کشور باید به اولویت های مختلف رسیدگی بکنه، اما بودیجی لازم هم در موقعش برای تعلیم و تربیه اختصاص داده شده نتانسته تا به حال. اینا کلش عواملی بوده که سبب شده که دسترسی به او شکلی که توقع داریم با ادامه سالها از یک طرف اضافه شده، از یک طرف دیگه باز ما ریزش در این عرصه شاهد بودیم. پوهنې وزارت د تیر کال رئیس وزرا 1500 ښځینه ښوونکي ګمارلي چې ورسره 1500 نجونې جذب شوي دي. پوهنې وزارت په دې برخه کې له مدني ټولنې او نورو دولتي او غیر دولتي ادارو په مرسته ټینګار وکړ چې یوازې پوهنې وزارت ورته بسنه نه کوي او اړتیا ده چې دوی هم ورسره همکاري وکړي.